السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او د صحت جامو کې به نغښتي وئ. دوستانو زموږ نننۍ ویډیو په دې اړه ده چې څنګه کولی شو په مکمله توګه یوټیوب چینل جوړ کړو او په افغانستان کې پیسې ترلاسه کړو. دوستانو دا چې ډیری خلک نه پوهیږي څرنګه یوټیوب چینل جوړ کړو او د یوټیوب چینل ترڅنګ همدارنګه ایمیل ادرس ایمیل باندې نه پوهیږي چې څنګه کولی شو ایمیل جوړ کړو. دا چې څوک غواړي یوټیوب چینل جوړ کړي نو د دې لپاره لومړی تاسو ته ایمیل پکار دی چې باید تاسو ایمیل ولرئ. په دغه ویډیو کې تاسو ته د 0 څخه تر 100 پورې مکمله توګه د یوټیوب چینل جوړولو طریقه درښیم. ویډیو به نه سکیپ کوئ. که چېرته مو ویډیو سکیپ کړه نو تاسې له ستونزې سره مخ کیږئ او هیڅ ډول نشئ کولی چې یوټیوب چینل جوړ کړئ. دوستانو مخکې له دې چې ویډیو شروع کړم، که تاسې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست او زموږ چینل مو تر دا مهاله سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره حتما سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې دغه د بیل نښان ووهئ او آل انتخاب کړئ تر څو زموږ هره یوه نوې ویډیو تر تاسې پر وخت در ورسیږي. دوستانو د هر څه نه مخکې تاسې ته لومړی یو ایمیل پکار دی چې اوس به تاسو ته طریقه وښیم څنګه دغه ایمیل جوړ کړو. دوستانو ایمیل د 2 طریقو څخه جوړیږي. که چیرته تاسو ایمیل نه وي جوړ کړی نو له سیټینګ څخه به یې جوړ کړئ او که چیرته یو ایمیل مو جوړ کړی وي او دوهم ایمیل غواړئ نو د جیمیل له دغه پروګرام څخه یې جوړ کړئ. خو زه راځم او اوس تاسې ته د سیټینګ د لارې درښیم چې څنګه کولی شو د سیټینګ د لارې ایمیل جوړ کړو. تاسې به راشئ سیټینګ ته. کله چې سیټینګ ته راغلی دلته به اکاونټ اینډ بیک اپ په دغه اپشن به تاسې کلیک وکړئ. دغه به تاسې پیدا کړئ. کله مو چې کلیک وکړ دوستانو بیا به دلته په اکاونټس باندې کلیک وکړئ. دلته دا برني هغه پروګرامونه چې ستاسې په موبایل کې فعاله دي. اوس راځو موږ نوی اکاونټ جوړو. نو د نوي اکاونټ لپاره به تاسې دلته لاندې په اډ اکاونټ کلیک وکړئ. دوستانو ښه زیر باندې ورته ګورئ تر څو کوم ځای کې ستونزه پیدا نه شي. دلته به راشئ ګوګل به پیدا کړئ. دغه دی ملګرو ګوګل مخکې ما جوړ کړی دی. اوس یې زه تاسې ته طریقه درښیم. زما ډیټا بنده ده، زه دغه خلاصوم. کله مو چې ډیټا خلاصه کړه نو په ګوګل به تاسې کلیک وکړئ. انتظار به ورته وکړئ تر څو دغه تاسې به د خپل موبایل کوډ خلاص کړئ. بیا به انتظار وکړئ تر څو صفحه را خلاصه شي. زه اوس تاسې تر مخه نوی ایمیل جوړوم او همدارنګه د نوي ایمیل د لارې نوی یوټیوب چینل جوړوم او هغه هم ویریفای. دلته به ملګرو تاسې ایمیل او پون دلته به کلیک نه کوئ. لاندې ګریټ اکاونټ لیکلي په دغه به تاسې کلیک وکړئ. بیا به فار مای سیلف دلته به تاسې کلیک وکړئ. دلته به اوس تاسې خپل نوم ورکړئ چې دغه به تاسې هیڅ نه هیروئ تر څو کوم ځای کې ستونزه راولاړه نه شي. دلته اوس زه خپل نوم لیکم، مثلا احمد ته لیکم چې ضیا خپل نوم مې دی. بیا به دلته په نیکسټ کلیک وکړئ. دوستانو دلته به تاسې خپل د پیدایښت نیټه نصب کړئ. پیدایښت هغه میاشت به انتخاب کړئ، ورپسې به دغه ورځ انتخاب کړئ، بیا به کال انتخاب کړئ. دلته تاسې خپل جنسیت انتخابوی شئ چې میل که نارینه یاست نو میل انتخاب کړئ، که ښځینه یاست نو فیمیل انتخاب. بیا به دلته په نیکسټ کلیک وکړئ. دوستانو دلته به اوس تاسې د خپل ایمیل نوم ورکړئ، یعنې کومه سي ایمیل چې جوړوئ. اوس زه دلته خپل نوم ورکوم، احمد ضیا. مثلا دلته به دغه شمارې هم تاسې انتخابوئ، حتما چې بیا نه ترسره کېږي. 12 14
بیا به دلته په نیکسټ کلیک وکړئ. ګورئ دوستانو دغه ایمیل کم دی، دغه باید لوړ وي. دلته به خان هم ورسره اضافه کړم. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. کله مو چې په نیکسټ کلیک وکړ نو دلته به تاسې یو قوي پاسورډ ورکړئ چې دغه به تاسې له ځان سره نوټ کوئ تر څو له یاده مو ونه وځي. دلته اوس زه دغه یو موقتي ایمیل جوړوم. دلته لیکم چې احمد 22 بیا ایش او ډالر. ما دغه کوډ ورکړ. کوشش کوئ چې دغسې ګډوډ کوډ ورکړئ تر څو قبول یې کړي او کوم ځای کې ستونزه رانشي. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته به تاسې بیا خپل نمبر ورکړئ. دلته چې په اتومات ډول هغه کنټري انتخابیږي، یعنې زمونږ ملک افغانستان، هغه چې د هر ملک وی هغه کنټري په اتومات ډول دلته راځي. دلته به خپل نوم ورکړئ. البته دلته به خپل نمبر ورکړئ. کله مو چې نمبر ورکړ وبخښئ دلته مانه یو اضافه شوی و 0 0 بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته به بیا په نیکسټ کلیک وکړئ. بیا به لاندې راشئ. بیا به په آی اګری کلیک وکړئ. نو ستاسې ایمیل به په مکمله توګه جوړ شي. کوشش وکړئ چې خپل هغه یوزر نیم او همدارنګه ایمیل ورسره پاسورډ په یو جي کې یا کوم نوټ کې ځان سره ثبت کړئ تر څو په کوم وخت کې په کار راشي بیا یې لنډ راواخلئ. اوس به دلته راشئ جیمیل ته. جیمیل ته چې کله راغلی نو همغه ایمیل چې اوس موږ جوړ کړ هغه به دلته راشي. تاسې ګورئ ملګرو چې لاندې ahmedzia.khan12@gmail.com دغه ایمیل ما جوړ کړ. د دې ایمیل په جوړولو سره به ستاسې پلی سټور هم جوړ شي او همدارنګه بیا تاسې هر پروګرام که غواړئ پیسې وګټئ یا آنلاین کوم سایټ ته نه وځئ نو همدغه پاسورډ او ایمیل ورکوئ په اسانۍ به ور داخل شئ. بیا به تاسې دوستانو په دوهمه برخه کې تاسې ته یوټیوب پکار دی چې یوټیوب اوس د 2021 کال لپاره اپډیټ شوی دی، نوی اپډیټ شوی دی. دغه به تاسې انسټال کړئ. کله مو چې دغه تازه انسټال کړ نو په دې به تاسې کلیک وکړئ. دوستانو کله مو چې کلیک وکړ نو دغلته به تاسې په دغه کونج کې دغه ټاپې باندې کلیک وکړئ. البته اوس کله چېرته تاسې یوټیوب خلاص کړئ نو همغه ایمیل چې جوړ کړی تاسو هغه به دغلته راستن په اتومات ډول راشي. دلته به که چېرته نور اکاونټونه غواړئ یا نور اکاونټونه لرئ نو دلته به تاسې کلیک وکړئ، هغه اکاونټونه به انتخاب کړئ. اوس مثلا دغه نوی اکاونټ ما جوړ کړی دی، په دې به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې په نوي اکاونټ کلیک وکړ بیا به په همدغې لوګو کلیک وکړئ. دلته به په یور چینل کلیک وکړئ. یور چینل ته چې کله راغلی نو دوستانو دغه اوس تاسې د چینل نوم دی. دلته به تاسې د چینل نوم انتخاب کړئ. مثلا زه انتخابوم دلته به تاسې د خپل چینل نوم ورکړئ چې دا به د چینل نوم وي. بیا به دلته تاسې په ګریټ چینل کلیک وکړئ. نو ستاسې چینل به په مکمله توګه جوړ شي. اوس که غواړئ د دې نوم ایډیټ کړئ نو په همدغه ایډیټ چینل به کلیک وکړئ. دلته نوم ایډیټ کیږي، همدارنګه ډېر اسانۍ باندې ایډیټ کیږي. دلته به خپل ډسکرپشن ولیکئ چې د څه په اړه تاسې هغه جوړوئ، چینل جوړوئ. نو دلته به اوس د تصویر د لګولو لپاره په دغه کمره کلیک وکړئ. چوز فرام یور فوټو دغه باید تاسې انتخاب کړئ.
دلته به اوس تاسې یو تصویر ولګوئ، هغه لوګو چې تاسې ورته جوړه کړې ده. مثلا زه اوس دغه یو تصویر لګومه، چې تاسې کومه لوګو وي همغه لوګو به تاسې لګوئ. په څو شیبو کې به دغه تصویر نصب شي. نو دوستانو تاسې ګورئ چې ستاسې چینل په مکمله توګه جوړ شو. اوس څنګه کولی شو چې د دې چینل لینک خپور کړو. د دې د هر څه لپاره به تاسې راشئ، په دغه جمع به یا پلس به تاسې کلیک وکړئ. دلته اپلوډ ویډیو لیکلی ده، په اپلوډ ویډیو به کلیک وکړئ. دلته به تاسې په یوې ویډیو چې هره ویډیو وي غواړئ یې شیر یې کړئ، په هغه به تاسې کلیک وکړئ. دلته به ملګرو په ګریټ ټایټل، دلته به د ویډیو ډسکرپشن، البته د ویډیو ټایټل ورکړئ چې د شي شو په باره کې ده. بیا به لاندې په ډسکرپشن کلیک وکړئ. په ډسکرپشن مو چې کلیک وکړ، دلته به تاسې ډسکرپشن واچوئ، که کوم لینک وي یا کوم پیغام وي دلته به تاسې ولیکئ. سب لپاره به بیرته په بک بټن کلیک وکړئ، هغه به سب شي. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ، بیا به دلته په یس کلیک وکړئ او اپلوډ باندې به کلیک وکړئ، تر څو ستاسې یوټیوب چینل ته ویډیو پورته شي. او څو شیبه به ورته انتظار وکړئ، بیا به دلته لاندې راشئ، هغه نښان به ښیي چې څو فیصده روان دی. نو ستاسې ویډیو به پورته شي. دوستانو کله مو چې ویډیو پورته کړله، نو په څلورم پړاو کې تاسې ته دغه یوټیوب سټوډیو په کار ده چې تاسې به یې د ویډیو په ډسکرپشن کې هم لینک پیدا کړئ. دغه به تاسې ډاونلوډ کړئ، په دې به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې ملګرو په دې کلیک وکړ، نو دلته به راشئ. که یو اکاونټ لرئ نو ستاسې همغه یو اکاونټ به در خلاص شي. نو زه دلته ډېر اکاونټونه لرم، خپل اصلي اکاونټ دلته خلاصوم. کله چې تاسې یو اکاونټ لرئ نو خلاص یې کوئ، تاسې نه راستن اتومات ډول باندې همدغه ستاسې اکاونټ خلاصوي. نو د دې لپاره به تاسې هغه ویډیو چې شیر کړې ده په هغه به دلته په اتومات ډول راشي، په هغې ویډیو به کلیک وکړئ. اوس به دلته په دغه پنسل علامې کلیک وکړئ. د پنسل په نښان مو چې کلیک وکړ، دوستانو دلته تاسې د ټایټل یعنې دغه نوم هم بدلولی شئ. که چېرته مو هلته نه وي ورکړی نو دلته یې هم ورکولی شئ. بیا به دلته په ډسکرپشن کې هم تاسې تغییرات راوستلی شئ. ورپسې پاتې شو د یوټیوب لپاره تملین، هغه تمنیل چې د ویډیو له پاسه لګول کېږي، هغه تاسې چې ګورئ. نو دغلته بیا په پنسل کلیک وکړئ، دلته به په کاسټوم تملیل کلیک وکړئ. بیا به هغه تملیل چې تاسې جوړ کړی دی هغه به انتخاب کړئ. چې کله مو انتخاب کړ نو دلته به په سلیکټ کلیک وکړئ. بیا به دغلته په سیف کلیک وکړئ. اوس مهال ما اسانه دي انتخاب کړي. کله چې په سیف کلیک وکړئ نو راستن به دغه تملیل ولګول شي. همدارنګه نور تغییرات هم تاسې راوستلی شئ. دوستانو اوس راځو د دې ویډیو لپاره چې څنګه د دې ویډیو لینک خپور کړو. په دې ویډیو به کلیک وکړئ، دغلته د دوشاخې علامه ده، په دغه به تاسې کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړ نو دوستانو ته یې لیږلی شئ د دې سایبري پروګرامونو د لارې. نو اوس راځو د ویډیو چې ویډیو اوږده نه شي، اخرنۍ برخه یې دا ده چې څنګه کولی شو یوټیوب کې پیسې وګټو. د یوټیوب د پرمخ بیولو لپاره مونږ ډېر پلانونه پر مخ اچولي دي چې د هغې په تطبیق کولو سره به هم مونږ بریالي شو، هغه به پر مخ وړو. د هر څه نه مخکې ملګرو تاسې ته 4000 واچ ټایم پکار دی چې واچ ټایم دغلته لیکلي وي، او کله چې 4000 ګنټې تاسې پوره کړل او ورسره زر سبسکرایبه نو ستاسې چینل به مونیټایز شي. د هغه مونیټایز طریقه هم تاسې ته درښایم، نورې طریقې هم تاسې ته درښایم. خو اوس مهال دغه ویډیو اوږده نه شي، د همدې لپاره همدومره معلومات به بس وي. کله چې تاسې 4000 ګنټې واچ ټایم پوره کړل ورسره زر سبسکرایبره نو ستاسې په چینل کې مونیټایزیشن اپشن ان کېږي. کله چې هغه اپشن ان شو نو بیا تاسې چې هره ویډیو اپلوډ کوئ نو په هغې باندې پیسې راځي. بیا هغه پیسې تاسې اډسنس اکاونټ جوړیږي چې هغه بیا
پین کوډ راځي. پین کوډ چې کله راغی بیا تاسې دغه اکاونټ د اډسنس اکاونټ سره وصل کیږي. اډسنس بیا د بانک کارت سره وصل کیږي چې راسن به همغه بانک ته ستاسې د ویډیوګانو پیسې ورځي.